د ټلو نیوز درنو مینوالو السلام علیکم. دا ځل مو ځانګړې مرکه د سولې روانو هڅو ته بیله کړې ده. د دې لپاره راسره د افغانستان د سولې د عالي شورا د دارالانشا مشر او ورسره د سیمه ییز اجماع په برخه کې د ولسمشر ځانګړی استازی محمد عمر داودزی ملګری دی. داودزی صاحب ستړی مشي او مننه چې وخت ورک تاسو ستړي مشي صافي صاحب تاسو ملګرو ته د زړه له کومې ستړي مشي وایم. مننه داودزی صاحب. که له اصلي موضوع نه وړاندې کېدای شي اورېدونکو ته م په زړه پورې پیل ستاسو له نوې دندې وکړو، هغه هم په داسې یو محال کې چې تمه دا وه چې تاسو به د ولسمشرې په راروانو انتخاباتو کې د یو کاندید په توګه رامخته کېږئ، خو دغه تصمیم ډېرو ته حیرانوونکی و. البته د سولې په برخه کې دغه کوم نوی مسؤلیت چې تاسو ورته اوږه ورکړې ده، په خپله تاسو ته څنګه و؟ تاسو هم حیران کړئ که پیشبیني مو کوله؟ حیرانتیا خبره خو نه وه، خو کله چې ما ته جلالت ما رئیس صاحب جمهور وویل نو په سوله کې دنده ادا کول یا خپله وجیبه ادا کول په سوله کې دې ته سړی نه نشي ویلی، ځکه دا د افغانستان حالات داسې دي. په دې ملک کې په ورځ کې د سلو نه تر دوه سوه ځوانان ښځې بوډاګان ماشومان شهیدانیږي، خپل ژوند د لاسه ورکوي. په دوه سوه کوره کې د غم ګیلم هوارېږي، او که من هیڅ د یو افغان په هر چا باندې غږ وشي چې راشه ته دغلته یو رول لوبولی شې، دا به مشکله یې هغه ته چې وایي نه. نو زه هم دغسې یو حالت سره مخ شولم، په افتخار سره مې قبوله کړه. یو چا ما نه پوښتنه وکړه چې دا دې څه وکړه، تا خو نورې ارادې درلودې. ما ورته وویل د سولې دپاره خو زه حاضر یم چې د کابل کوڅې جارو کړم، دا خو ډېره باعزته دنده ما ته رئیس جمهور سپارلې ده، په دې افتخار کوم. تاسو تقریبا له یوې مودې راهیسې اوس په متن کې یاست، یعنې په افغانستان کې د سولې د روانو هڅو په متن کې قرار لري. ستاسو خپلې موندنې څه دي؟ افغانستان پر کوم لوري روان دی؟ موږ تر کوم ځای رسېدلي یو؟ او څومره هیله کېدای شي چې په افغانستان کې جګړه ختمه شي او بالاخره موږ سوله ولرو؟ دا 2019 کال چې اوس د جنوري میاشت ده، تقریبا نیمایي د جنوري ده، دا د سولې کال دی. او زه ډېر خوشبینم، ټول علایم وینم چې انشاءالله دا کال به د سولې کال وي. په همدې کال به موږ د سولې او موافقتنامې ته ورسیږو، په همدې کال به انشاءالله د دې جګړې او سیاسي حل رامنځته شي. حتمی تاسو دا سوال کوئ چې ستاسو خوشبینۍ دلایل څه دي؟ اوله خو په بینالمللي کچه باندې وضعیت تغییر کړی. ټوله دنیا په افغانستان کې د دې جنګ ختمېدل غواړي. د امریکا وروستۍ بیانات، د رئیس جمهور دنیا د نورو ملکونو بیانات او موقفونه په دې باندې دلالت کوي چې دنیا نور د دې جنګ ختمېدل غواړي. همدارنګه په منطقه کې هم همداسې حالات دی، د منطقې ټول ملکونه په دې ملک کې د جنگ ختمېدل غواړي، البته خپل منافع او په حفظ سره. خو بیا چې راشو داخل د افغانستان ته، ټول ملک په دوه شیانو باندې پوره اجماع لري. یو دا چې سوله غواړي، بل دا چې د خپل امنیتي او دفاعي ارګانونو نه حمایت کوي. دغه شیان ټول په نظر کې نیول، دا وضعیت په نظر کې نیول، سړی په دې باندې قانع کوي چې اوس یوازینی د اختلاف ټکی هغه د طالبانو دریز دی چې تر اوسه پورې لا مستقیمو مذاکراتو ته نه دي راغلي، او انشاءالله چې ډېر زر به هغوی په دریز کې تغییر راشي، د مخامخ مذاکراتو ته به راشي، او مذاکرات به انشاءالله په سرعت سره په یو سیاسي حل باندې منجر شي. له دې ټولو بحثونو سره سره چې تقریبا له څو میاشتو راهیسې په افغانستان کې روان دي، او هغو ټکو ته چې تاسو ورته اشاره وکړه، لا هم د مشورې سر ورک کاری خبره جل ده. ستاسو خپله موندنه څه ده؟ طالبان څه غواړي؟ څه وړ سوله غواړي؟ نو دا خو چې کله مخامخ راشي د مذاکرې میز ته، بیا به معلومه شي چې د دوی توقعات څه دي. خو حقیقت دا دی چې دوی د څو کاله دا موقف نیولی و، یعنی طالبانو موقف دا و چې موږ اول د امریکې سره خبره کول غواړو، موږ هغوی سره خپل مسایل لرو، هغې نه بعد بیا د افغانستان د دولت سره مذاکرې ته کینو. د امریکې سره د دوی مذاکره د افغانستان د دولت په مشوره او په اجازه وشوله،
د امریکای سره کیناستل هغه تر کوم ځای چې موږ ته معلوم دی طالبانو امریکای ته ویل چې د زمنګ ملک نتا سی وځي خپل فوجونه وباسي اشغال ختم کړي او زمنګ بندیان خوشی کړي چې ځینې نورې توقعات او تقاضا یې به درلودي خو د امریکا حکومت تر سره مذاکره تر اوسه پورې نه ده کړې ورته ویلي درست تاسو ویل چې موږ سره کینی کیناستو ستاسو موقف هم واورېده که دغه مسایلو حل غواړي نو اوس د دولت سره مخامخ کینی مذاکرې ته چې تر څو مخامخ دولت سره کینی او تاسو دواړه اړخه موافق نشئ بیا موږ د یو اړخ خبره نشو منلی چې د طالبانو په تقاضا باندې اقدام وکړو نو تر اوسه پورې طالبان دې ته نه دي حاضر شوي خو زه یقین لرم چې انشاءالله ډیر زر به حاضر شي ځکه هغوی هم د دې ملک خلک دي هغوی هم د دې ملک د اتباعو په وژلو باندې دردېږي ستونزه همدا ده ظاهرا د سولې خبره چې کله کېږي معنا یې دا ده چې د دوو اړخونو ترمنځ ستونزه ده اختلاف دی او د اوارولو لپاره د جنګ په ځای د خبرو میز ته مراجعه کوي خو طالبان ظاهرا همدا اوس یوازې له امریکا سره د خبرو اشارې ورکوي وایي چمتو دي خبرې کوي له کابل سره تر اوسه پورې د خبرو په رابطه د هغوی په موقف کې څه بدلون نشته که حالات همدغسې وي که موقف همدا وي نو له دې سره بیا هم ته وایي دا تمه کیدای شي چې سړی ووایي سوله به راځي د ابودابي په مجلس کې نږدې شوي وو سره چې مخ په مخ خبرې وشي د همدې وجه نه د امریکا په مشوره د افغانستان مذاکراتي هیئت ولاړ ابودابي ته خو بیا طالبان وویل چې لازم موږ شورا دا فیصله نه ده کړې چې کابل حکومت سره مخامخ کینو نو زه یقین لرم چې بالاخره د امریکې په تشویق د عربي ملکونو په تشویق د منطقې نورو ملکونو په تشویق او د افغانستان د ملت غږ ته په غوږ نیولو سره بالاخره طالبان دې نقطې ته متوجه کیږي چې دا د دوی دنده ده او دا د دوی ملي مسؤلیت دی چې بالاخره راشي میز د مذاکرې ته یو جنگ چې څلوېښت کاله د ټوپک په میله باندې ختم نه شو نو خو نه ختمیږي دا جنگ به خامخا په میز د مذاکرې ختمیږي چې سبا راځي میز د مذاکرې ته کینی ولې نن رانه شي چې یو څو افغانان خپل ژوند له لاسه ورنه کړي په ورځ کې سلو نه تر دوه سوه افغانان په دې ملک کې وژل کیږي دا لږ خبره ده دا کمه خبره ده زه یقین لرم طالبان دا اوري او دې ته متوجه کیږي چې بغیر د دې چې د طالبانو او د دولت ترمنځ مخامخ مذاکرات وشي د دې قضیې د حل بله لاره نشته داوود صاحب نخستین سفر شما هم در راستای تلاش به خاطر حل مسالمت آمیز مشکل افغانستان به اسلام آباد بود و اشاراتی که شما در رسانه ها داشتین تقریبا یک خوشبینی و یک تصویر مثبت ارائه کردین دقیقا شما پیام اسلام آباد حتما گرفتین چی هست دنبال چی هست چی میخواید در مجلس های افغانستان مثلا بله هفته گذشته سفر چهار روزه داشتیم به اسلام آباد هدف همی بود و دلیلی که از اسلام آباد آغاز کردیم در بین کشورهای منطقه پاکستان اثر گذارترین است در قضیه افغانستان و رابطه نزدیکتر داره با طالبا با در نظر داشت تاریخچه رابطهشان و با در نظر داشت از این که بعضی از رهبرای طالبا هنوز هم در پاکستان زندگی میکنند با او خاطر ما سفر خود از اسلام آباد آغاز کردیم از این که من تا چهار سال قبل برای دو سال من با اسلام آباد سفیر بودم امیر امام پیش خود یک مقایسه کردم که بین چهار سال قبل و بین امروز در دیدگاه پاکستان در مورد جنگ در افغانستان تغییر آمده یعنی من تغییرات را به سطح رسمی هم مشاهده کردم و به سطح مردمی هم مشاهده کردم آیا میتونین بگوین به مردم افغانستان امی تغییراتی که شما احساس کردین یک دو سه چی هست؟ اما تو که در افغانستان فرهنگ جنگ طلبی به فرهنگ صلح طلبی تبدیل شده اینمی تغییر ما در پاکستان هم دیدم در تنگ تنگ هایشان در اتاق فکریشان در مطبوعاتشان با رهبرهای سیاسیشان که دیدارهای داشتم با رهبرهای مذهبیشان دیدارهای داشتم ولی حرف از جنگ نبود حرف از صلح بود کسایی را می دیدم که چهار سال قبل مرا می گفت که
و شاید شما روی صلح را نبینین تا زمانی که امریکا در خاک شما باشه، در کشور شما باشه. امروزی حرفا نبود. امروز میگفت که باید جنگ ختم شد، باید صلح به و پاکستان باید مسئولیت خود در قسمت تشویق و ترغیب طالبا برای آوردن به روی میز مذاکره ادا کنه. دقیقاً در دولتم ما همی تحول دیدم، یک تغییر بارز که ما دیدم نظر به چهار سال گذشته و این بود که اردوی پاکستان و حکومت سیاسی پاکستان هر دویش ما در یک صفحه یافتم. به یک الفاظ گپ میزنند، به یک موقف گپ میزنند که این برای ما خوشایند بود، چرا چهار سال قبل ای تو نبود. طالبان در افغانستان وسنه نظام حکومت چارواکی و در یو گودگه حکومت ده او امریکایان و روستلی کسان ده. قبل او پا افغانستان که بیاده خبره که یو حکومت چارواکی سیاستوال چه طالبان گوه که پا پاکستان پوری ترده ده، یعنی مشکل پا دیگه ده چه دوار طرفونه یو بلد یو مستقل لوری یا حد لکتر لگه ده داسی یو لوری پا حیثیت چه باید خبری سر پخپلو که وکی باید سرکینه و دا مشکل حل که نی تحویله دغه موضوع ستون زده ده سپکی وایست ده. زه غوارم هم دغه حالت بدل شی، زه غوارم دوار ارخه یو ده بلتا ده احترام پسترگه و گوری دا دو طرفه اتهام حالت خلاص شی چه تا دا اغا گوده اگه و اغا وی تا دا بل گوده اگه دا خود دست یو زاین شروع که ولی چی به نتیجه تا نرسیگه. زوایم دوار افغانانی راضی چه او دبل تا ده احترام ده زین شروع کو ترسو ده مسئله حل پیدا کو شرعی خبرم هم داده اتهام بندی توهین یا دبل دا خ خبر نده. افغانیت هم داده تقاضا ده چه ده احترام ده زین یا بل تا وگورو او آغاز ده مذاکره ده احترام ده زایگان او کو خواهی ولن ده نتیجه ده پاکستان تساس سفر پا رابطه را واخلو سمره تاسو داده است چه واقعا پاکستان اسلام آباد لا اخلاص نه و لا زړه نه ګواکې د افغانستان د سولې په برخه کې مرسته کوي او د دې په موقف کې واقعا یو بدلون دی که لنډ په یو دوه درې ورځو کې راسره وایست. که یو څوک درته ووایي چې زه زما پالیسي تغییره ده اوس زه درسره مرسته کوم او تو ورته وایي چې والله پخوا دې هم دا وعده کړې وه زه یقین لرم چې نه کوي، دا خو صحیح نه دی، دا ډیپلوماسي نه ایجابوي. چې څوک ووایي زه حاضر یم درسره مرسته وکړم، زه اوس پوه شوی یم چې زما منافع ستا په امن کې دي، نو موږ ورته وایو چې ښه راغلی خدای دې راوله موږ سره دا مرسته. و در رابطه با مذاکرات رو در رو مستقیم بین کابل و طالبها هم پاکستان مشخص چیز اطمینان برای شما داده تلاش میکنه؟ یک توقع هست؟ تلاش میکنن، ترغیب و تشویق میکنن طالبها را و قناعتشان میته، گفتن قناعتشان میتیم که برای میز مذاکره بیان. ربشو د امریکا او زلمی خلیلزاد وروسته یو حدسو تا پا دی برخه که ستاسو پا باور څومره همغږي د کابل و واشنگتن ترمنځ موجوده ده؟ کابل و واشنگتن دو مشترکین دی، پارتنران دی او دا اشتراک او دا پارتنرشپ دا استراتیجیک معاهده پا چارچوب کی دی او دا امنیتی معاهده پا چارچوب کی دی، دواره او د بل په مقابل کې مسؤلیتونه لري. د امریکایي حکومت د طالبانو سره مذاکره او د ټولو هڅې د افغانستان دولت په اجازه او په مشوره شروع کړي. هر ځل چې د خلیلزاد راځي د منطقې ته کابل په جریان کې ساتي چې چیرته مذاکره وکړي بیرته راځي کابل ته بیا تشریح ورکوي راپور ورکوي چې سبا راځي د خیره کابل ته، همداسې یو ګزارش ورکوي دولت ته. ما په فکر کاملا همانگی ده. آغا تأثیر چه گویا د افغانستان دولت حاشیه تا تیلش کاملا غلط ده. تاسو حق بجانب یست چه خپل خبرو که مگر بعضی شاید ده سوی چه پتیگیم نو کلا کلا پا یوانا یو دول اغا وزی متن ده جامعه تا و بیاد افغانستان خلق هم وز خود اتلویخ کل پا بحران دوی تیر که و خیار دی پویگی پا دی خبرو اوس خبره دا کیږي چې واکه که راشو شخصا ولسمشر غني ډیر وای د امریکا له دغه وروستیو منډو تړلو نه او په دې جریان کې چې څه تیریږي د پردې تر شا پخپله د خلیلزاد له بعضې تصمیمونو خبرو مذاکره جریان وایي ډېر خوشحاله نه دی، یعنی یو ډول شک
حاکم دی په دې کې دا ګوره د کابل په غبرګونونو کې هم په یو ډول محسوس دی. څو موارد دي که ضرورت شي مشخص ډول یې مونږ د بېلګې په توګه هم یادولی شو. په دې اړه ستاسو دا دواړه مشران 50 کلن ملګري دي، سره د مکتب د زمانې نه یو بل پیژني، سره ملګري دي. خو ملګرتوب په خپل ځای، رسمي روابط په خپل ځای. یو مورد و چې د افغانستان دولت ته او د افغانستان ملت ته یو ګیله پیدا شوه. هغه ګیله دا وه چې امریکایانو د افغانستان دولت ته وویل چې تاسو مذاکراتي ټیم راولیږئ ابوظبي ته او عاجل راولیږئ. اوله ورځ طالبان د امریکا او د اماراتو سعودي سره ملاقات لري، دویم ورځ ستاسو د ټیم سره. نو افغانستان دولت عاجل خپل مذاکراتي ټیم ورولیږه. عملته چې لاړ آسې نه و، خو بیا خامخا یو ګیله پیدا شوه چې اول خو به تا ځان مطمئن کړی و چې جانب مقابل حاضر دی چې د زموږ ټیم سره وګوري که نه. د موږ د وغوښتلو عاجل او بیا جانب مقابل حاضر نه و. دغلته یو ګیله پیدا شوه. دا ګیله یوازې ډاکټر صاحب اشرف غنی سره نه وه، د دولت سره وه، ملت د افغانستان سره دا ګیله پیدا شوه. فراتر از سطح یک ګیله و یک ملاحظه، آیا چونین نیست که امریکا گویا در صدد یک تلاش به خاطر صلح، البته قیمتی که گویا گفته میشه و آماده است بپردازه، ایجاد یک حکومت موقت یا حکومت انتقالی، نزدیک کردن طالبا با کسانی که در سابق با اونا جنگیده و اختلافی داشتند، در این مسائل چه قسمت است؟ نه خیر، کاملا نادرست است. وظیفه امریکا نیست، صلاحیت امریکا نیست تغییر نظام در چارچوب، تغییر حکومت در چارچوب قانون اساسی از مسئولیت و صلاحیت مردم افغانستان است. قانون اساسی ما برای اداره موقت جایگاه نداره. تنها از طریق رای مردم تغییر آمده میتونه در افغانستان، و رای مردم و انتخابات ریاست جمهوری نزدیک است، از امو طریق تغییر میه. اما یک واکنش رئیس جمهور غنی در یک مورد اخیر و تازه که ما داشتیم در رسانه ها، هم آمد بسیار به صراحت لهجه و بسیار به شدت گفت که قیمت صلح خوب حکومت آمده است، مردم افغانستان هم چیزی که شما اشاره کردین آمده است برای صلح، ولی قیمتش که ما میپردازیم نباید به قیمت تاخیر انتخابات و یا تغییر حکومت باشه. این واکنش خودش به گونه غیر مستقیم نشان میده که یک چیزهای در جریان هست، یک چیزهای وجود داره و نگران های وجود داره. اما تو نیست؟ نه. اینطور است. پالیسی دولتی است که انتخابات یک چیز علیحدہ است، صلح یک چیز علیحدہ است. دو تا باید از یک دیگه خود متاثر نباشه. و رئیس جمهور او گپ در محور ازی گفته بود که مردم میگفت که گویا انتخابات به تعویق افتاد برای 3 ماه به خاطر صلح. او در قسمت رئیس جمهور وضاحت داد. و این حرفایش هم شما شنیدین که گفت ما حتی به قیمت سر خودم حاضر هستم قربانی بیتم برای صلح، که هر افغان امیره میگه، کل ما میگیم که به قیمت سر ما تمام شا برای رسیدن به صلح، ما همه ما به این قربانی حاضر هستیم. مسکو هم در یه آخر یک اعلامیه صادر کرد، سخنگوی وزارت خارجه شامد پبلیکلی در برابر میدیا و رسانه ها گفت که گویا امریکا انتخابات آینده ریاست جمهوری افغانستان عمدن میخواد که یک صحنه سازی بکنه و اون امور از سو سمت بتا استقامت بتا تا آجنده صلح مطابق میل امریکا یا واشنگتن پیش بره. او اعلامی هم شکایی را در افغانستان هم وجود آورد. به او نگاه شما چه هست؟ یک سلسله مشکلاتی در رابط مسکو و واشنگتن وجود داره. مسکو یک ادعا کرد، واشنگتن او را رد کرد. با ما تعلق نداره. چیزی که با ما تعلق داره است که تعدد ابتکارات است برای صلح در منطقه. مسکو از خود یک ابتکار داره، ایران از خود ابتکار داره، کشورهای عربی از خود داره، چین در فکر ابتکار دیگه بود، اندونزی و غیره و غیره. وظیفه ما هست که بین تعدد ابتکارات یک هماهنگی و اجماع به وجود بیاریم تا مشترکاً نزدیک شویم به هدف اصلی که آوردن است. امکان اجماع منطقوی تا کدام سرحد؟ بسیار بلند است و یکی از وظایف ما همی است. سفر ما به اسلام آباد به ارتباط بود. به زودی به خیر به تهران سفر دارم، به بیجینگ سفر دارم، به دیگه کشورهای منطقه. در این راستا ما خوشبین استم. چرا ما در این منطقه هستیم؟ همه همسایه های ما است. ما
ما در یک موقعیت بهتر قرار داریم که اجماع منطقوی را برای آمدن صلح در افغانستان مهیا بسازیم. این همه کشورها در افغانستان صلح میخواهد، ولی هر کشور باز در مورد منافع ملی خود ملاحظات خاص خود داره. مشکل در اینجاست، یعنی ایجاد اجماع منطقوی مسئولیتی که خب به شما در افغانستان به شخص شما سپرده شده. یک مشکل کلان دیده میشه، ظاهرا موافق بسیار متشتت است. مثلا امی الغای نشستی که قرار بود در جده صورت بگیره و بعدا قرار بود که در دوحه صورت بگیره، هر دو نشست ظاهرا برداشت اینمی است که بر بنیاد اینمی اختلافات منطقوی صورت نگرفت. اگر وضعیت چنین است و اجماع در منطقه آسان نظر نمیاد، فرق داره. اگر افغانستان مرکز قرار بدهیم، افغانستان با هیچ کدام از این کشورهایی که ابتکارات صلح را پیش میبرند مشکل نداره. بعضی از کشورها بین خود مشکل داره، مثلا قطر و سعودی بین خود مشکل داره، مثلا ایران و امریکا بین خود مشکل داره، ایران و عرب بین خود مشکل داره، افغانستان با هیچ کدام از این مشکل نداره. فلازم ما محور خوب هستیم برای اجماع. خب اگر به عنوان نمونه بگیم دیدگاه تهران و اسلام آباد یکی هست، مطابقت داره با یکی دیگه؟ ما گفتیم که بعضی کشورا بین خود مشکل داره، اما هیچ کدامش با کابل مشکل نداره. فلازم ما میتونیم این اجماع را به وجود بیاریم. او دکور دانه نه اجماع څنګه ده هم یو استون زده دیر ضروری ده ده چه طالبان و سر سول اقوار چه لانه ده ترلاسه شوه را بشی مگم پیشرفت شوه بکی ده با سول نی پایدار و سول با نی چه طالبان سر سول وکو خود ملت یو بل قشر خفایی پی ناراضه ای ده با سهی سول نی آغا سول با سهی یو پایدار آغوی چه طول خواهی سمره بکی پرمختق شوه ده. مثلا مثال پداول ده مذاکراتی پلاوی چه ری جمهور گمره لده او مشورتی بورد چه اعلان شوه ده لاتروسه پر سخت د اختلاف مساله پاتې ده. په خپله کله چې په دغه سطحو کې اختلاف موجود دی، سیاسي ګوندونه، سیاسي جریانونه، نور خلک چې ځان دخیل ګڼي په مساله کې، ټول په دې ملاحظه لري. معنا دا ده چې ستونزه د کور دننه نه ده، حل یو ستونزه نه ده. دا خو موږ یو دیموکراتیک اساسي قانون په چارچوب کې ژوند کوو، هر څه باید په اجماع او په همه شمولیت باندې وکړو. نو دا حق لري ځینې احزاب، ځینې تنظیمونه چې خپله ملاحظه ولري، ملاحظه اظهار کړي. د دولت او بیا خصوصا د سولې د عالي شورا وظیفه دا ده چې دوی ملاحظات واوري او یا قناعت ورکړي یا تغییر راولي، اصلاح راولي. چې د تغییر امکان څومره دی؟ شته د تغییر شوی؟ زیات دی. روان دي تغییرات چې د دوی ټولو قناعت باسي. څومره وخت کې به دا تغییرات راوکیږي؟ ډېر ژر به انشاءالله. د بورډ ترکیب کې به تغییر راځي؟ د بورډ ترکیب کې تغییر راځي. او مذاکره مذاکراتي هیئت پس د بورډ صلاحیت دی بیا، یعنی بورد د مذاکراتي هیئت نه نظارت کی. د بورد پر اساس کې رئیس جمهور دی، رئیس جمهور د یو فرمان یو حکم په اساس مذاکراتي ټیم ټاکل دی. اوس که دا بورد راضی او نه کېږي، دا صلاحیت لري چې په هغه ټیم کې بدلون راولي؟ پر اساس کې رئیس جمهور دی، په اطمینان سره. په اساس کې رئیس جمهور دی. رئیس جمهور هر نوع صلاحیت لري تصمیم نیولو، خو تاسو ویل چې رئیس جمهور جوړ کړي. رئیس جمهور دلته هم د بورد پر اساس کې دی که دا بورد په مشورې سره رئیس جمهور دې نقطې ته بوزي چې وایي مذاکراتي ټیم کې دم تغییر راول، خو رئیس جمهور دا صلاحیت لري کنه؟ که راجمې کو د وروستۍ خبر په حیث، تر کومه بریده مخې ته ځو د سولې لپاره کومه باید چې پرې کوو، آیا جمهوریت به خوندي؟ د سوله د اسلامي جمهوریت د افغانستان او د طالبان د تحریک تر منځ ده. دا قانون اساسی په اساس باندې اسلامي جمهوریت ولاړ دی او دا به ولاړی، اما قانون اساسی انسان جوړ کړی شی دی، د ملت د ارادې سره سم او په هغه طریقه باندې چې قانون اساسی کې ذکر شوی، په هغه طریقه باندې که قانون اساسی کې اصلاحات راځي، هغه قیمت دی چې موږ ادا کوو. ډېره مننه داوود صاحب، کامیاب اوسه.